أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, Assalamu alaikum. Students, नन چې کوم زموږ ټاپک دی هغه دی pressure and its units، مطلب pressure او بیا د pressure unity. نو په دې ټاپک کې به موږ students pressure د unity زموږ سره څنګه کیلکولیټ شوی دی. ټیک شو 760 mm of Hg دا 760 موږ ولیدو. mm of Hg mean mercury دا موږ ولیدو یا 76 cm of Hg دا خبره مونږ ولیدو یا چې 760 ټار ولیدو. دا مختلف چې دی دا به ان شاء الله په دې لیکچر کې مونږ سکو دا به فولي ایکسپلین کوو د خیر سره. اولنې سټوډنټس پریشر پیژنې چې پریشر څه شی دی. نو پریشر ما دلته کې یو شارټ ډیفینیشن لیکلی دی چې پریشر از ایکوال ټو فورس پر یونټ ایریا. مطلب که دلته زه ولیکم که نه پریشر پی از ایکوال ټو فورس اف ډیوایډډ بای ایریا. شارټکټ زدا ایریا ای وسرم لیکم صحیح ده. شارټکټ زدا سره لیکم چې پریشر پی از ایکوال ټو فورس پر یونټ ایریا دې ته سو دیتا پریشر وای. مطلب چې په یو خاص ایریا باندې تاسو غورځي فورس غورځي نو دې ته سو دیتا پریشر وای. اوس دا مې او پیژنې کړه دې تاسو ریلیشن معلوم وای کنه چونکی وې مچاره د فورس او د پریشر سره ریلیشن دی او د فورس او د ایریا سره ریلیشن دی. دا سټوډنټس یاد پیژنې چې زموږ سره پریشر از ډایرکټلی پروپورشنل ټو لکه نامینیټر یو ته بل ته سی سټوډنټس دا به ډایرکټلی پروپورشنل دي. و د نامینیټر به تاسو ته څنګه پته لګي چونکې پریشر زموږ سره په ځاله بیل حالت کې دی خو دا دوان د دې دوان خو نامینیټر د ډي نامینیټر پته لګي. څنګه پته لګي فورس چې دی په نامینیټر کې دی لکه دا پورته دی او ایریا چې دی څه شی دی په ډي نامینیټر کې دی او د دپاره هم تاسو دا وپېژنئ چې نامینیټر به څنګه پیژنئ او ډي نامینیټر مطلب نومان د ډنکې د پاسه ناست دی. نو نومان چې دی هغه نامینیټر شو او ډنکې چې دی په ډي نامینیټر شو صحیح ده. دا یو عام مطلب جسټ یو اگزامپل لپاره. نو په دې کې زموږ سره څه شی دی فورس په نامینیټر کې دی او ایریا په څه کې دی په ډي نامینیټر کې دی. اوس د پریشر پته نه لګي بعضې سټوډنټس اکثر په دې کې هم کنفیوز دي که نه چې اوس مثال تر باندې زموږ سره دلته کې پریشر یوازې ورکړی دی. نو دا خبره سټوډنټس په ذهن کې یاد وساتئ چې کله تاسو سره داسې یو ویډیو ورکړي دا به د دې نه بلاندې صحیح ونی سبی ونی. نو موږ ته پته ولګېده چې پریشر په نامینیټر کې دی او ون په څه کې دی په ډي نامینیټر کې دی. اوس د نامینیټر او د نامینیټر ترمنځ چې کوم ریلیشن دی دا به ډایرکټ وي. زه داسې ویلی شم چې پریشر از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټیک ده که نه فورس او دا په نامینیټر کې دی او ایریا په څه کې دی په ډي نامینیټر کې دی. نو زه ویلی شم چې پریشر از انورسلی پروپورشنل ټو ایریا صحیح ده. دې لپاره زه یو عام اگزامپل کوم. یا تاسو چاړه راغستی شئ په یو څه چې تاسو کټینګ کوئ یا که چاړه هم تاسو نه په ذهن کې صحیح نه راځي. لیټ سپوز زه واخلم د شګو یو ډیری صحیح ده سټوډنټس د څه شي د شګو یو ډیری. اوس که مثال به تر من د شګو د ډیري ته زه یا تاسو ته ورخیږئ که نه نو زموږ به دا خپې په دې شګو په ډیري کې څه کېږي خښېږي به. خو که فرض کا اوس د دې شګې په دې ډیري باندې زه د پاسه داسې تخته کېدم یا پې څه داسې نور داسې پلن سیس کېدم او بیا په دغې ډګي ته یا مطلب د تختې ته زه ورخېږم نو ما به نه ډوبئ. ولې چې په تخته کې ایریا څه شوله سیوا شوله. چې کله ایریا سیوا کېږي نو پریشر بیا موږ به نه ډوبېږو مطلب پریشر بیا صحیح کمي. دغه شان چې څومره فورس تاسو اپلای کوئ لکه په کټینګ کې څومره تاسو فورس زیاده اپلای کوئ نو پریشر به سیده به زیاتېږي. نو دا یو عام اصطلاح باندې دا څیزونه ځان سره سټوډنټس نوټ کړئ. اوس سټوډنټس موږ راځو چې یاره دا لکه موږ دلته کې ستاسو ګیس چپټر دی نو موږ خبر د څه کوو د اټماسفیرک پریشر کوو. د څه چې کوو د اټماسفیرک پریشر. د اټماسفیرک پریشر مثال تر باندې موږ داسې دا کوو که نه چې 1 اټماسفیرک پریشر مطلب 1 atm از د فورس exerted by 76 سنټیمیټر یا ځکه چې د سنټیمیټر او د میلیمیټر دا هم یاد ولرئ چې یو سنټیمیټر چې دی دا برابر دی د 10 میلیمیټر د څومره د 10 میلیمیټر. نو 76 له تاسو په 10 کې ضرب ورکړئ دا به څه شي دا به زموږ سره شي 76 mm مین میلیمیټر آف Hg. Hg چې دی دا د مرکري لیټر نیم دی hydragyrum. نو څه شی شو Hg رالی سمبلی لانګ کالم مرکري آن ان ایریا اف 1 سنټیمیټر سکویر. ولی چې د ایریا یونټ څه شی دی مطلب د زموږ سره یا میټر سکویر هم هغه څه شم یا لکه په لین کې بیا اخلم یا سنټیمیټر سکویر یا mm سکویر هم هغه څه شم چې په یو سنټیمیټر سکویر باندې په دومره ټمپریچر باندې مطلب 273.15 یا داسې زم لیکلی شم 0 ډیګري سنټیګریډ. خو دا به انشاءالله دا مطلب دا به څه باندې کلکولیټ شوی دی دا
اټماسفیر پریشر موږ ته په څه باندې کیلکولیټ شوی دی دا یو انسټرومنټ دی چې دې ته څه وایي دې ته وایي بیرومیټر څه ورته وایي بیرومیټر د دې بیرو مطلب هم که بیرو تاسو واخلئ که نه سټوډنټس بیرو مطلب پریشر مطلب یې څه دی سټوډنټس پریشر یا ویټ او میټر څه ته وایي میجرمنټ ته وایي میټر څه ته وایي میټر مین میجرمنٹ ٹھیک تھا نو بیرو مین پریشر او میټر مین میجرمنٹ دا یو انسټرومنټ دی چې په دې باندې موږ څه کوو اټماسفیریک پریشر پې موږ دا پې موږ معلومو او دا زموږ سره چا پریزنټډ کړی دی اټ از پریزنټډ بای ایوانګیلیسټا ټارسیلی دا یاد ولرئ دا ټار چې کله موږ دا یونټ یادو که نه دا د دې ساینټسټ نوم دی ټارسیلی د پریزنټډ کړی دی اوس موږ دا معلومو سټوډنټس که نه چې دا زموږ سره لکه دا 760 mm اف ایچ موږ یادو یا 76 سنټي میټر اف مرکري دا موږ یادو دا خو اتوماتیکلی دلته موږ ته کلیر شو که نه چې 1 لکه 76 سنټي میټر از ایکول ټو 760 mm او موږ لیکو اف ایچ جی دلته هم لیکم اف ایچ جی مطلب اف مرکري ځکه ما تاسو ته وختي خبر وکړه که نه چې ایچ جی چې دی د مرکري لیټر نیم دی هایډراجرم او دلته مو لیکم اف ایچ جی دا څنګه برابر دی زموږ سره نو دا په دې بیرومیټر باندې دی ټارسیلی څه کړی دی دا د کیلکولیټ کړی دی څنګه کیلکولیټ کړی سټوډنټس دا زموږ سره لکه دا چې کوم زه اخلم که نه دا یو کنټینر دی تاسو ته ټرپ هم ویلی شئ دا ټرپ د ډک کړی دی د مرکري نه دا څه شی دی سټوډنټس دا مرکري دا ریډ چې ما کوم لیکلی دا څه شی دی دا مرکري ده مطلب هایډراجرم مرکري ده ټیک ده په دې کې بیا دوی اخیستی دی دا چې کوم زموږ سره 100 میټر لانګ ټیوب یې اخیستی دی پوه شئ د دې ټیوب دا مې یاد ولرئ د دې به یو طرف صحیح یو طرف پې کولاوي او بل طرف پې صحیح دا به بني نو د چې دی بالکل دا ټیوب یې ډک کړی دی د څه شي نه د مرکري نه د څه نه د مرکري نه دا ټیوب څه کړی دی ډک کړی دی او په دې دا ټیوب چې دی بیا په دې باندې لاس کې خو دی دا دې څه کړی دی الټه کړی دی څه کړی دی الټه کړی دی انورټډ کړی دی دا ډک ته څه نه دی سټوډنټس د مرکري نه دی ټیک ده که نه اوس مثال په طور باندې دا چې دی په دې باندې ګریجویشن هم شوی دی څه به شوی دی ګریجویشن مطلب دی 1 سنټي میټر یا 1 mm په دې کې دا څه ګریجویټ کړی دی لکه نشانات پې شوي دي چې 1 سنټي میټر 2 سنټي میټر اینډ سو آن اوس چې کله دا د انورټډ کو سټوډنټس نو ډیو ټو ګریویټي د ګریویټي د وجې چې دی زموږ سره د مرکري څه کې دا لاندې راتلل دا څه کېدل د بهاو شروع کو لاندې طرف ته د څه د وجې نه د ګریویټي د وجې نه نو د ګریویټي د وجې نه چې دی دا کله زموږ سره راځي نو زه به دلته کې دا خالي کړم دا څه کړم دا به ورو ورو خالي کوم دا به ورو ورو څه کوم سټوډنټس دا به ورو ورو خالي کوم یو دا به ورو ورو راځي لاندې به راځي یو سټیټ به داسې راشي چې دا په دې ځای باندې بالکل سټاپ شي سټوډنټس دا به څه شي په دې ځای باندې به بالکل دا سټاپ شي دغه شانې صحیح ده دا سټاپ ولې شوله ولې سټاپ شو سټوډنټس ځکه چې دلته کې زموږ سره او دا هم یاد ولرئ دې ټارسیلی چې کوم دا بیرومیټر کې ښودی دی دا بالکل ایګزیکټلی په سی لیول باندې کې ښودی دی سمندر په غاړه باندې ټیک شو چلته زموږ سره لکه دومره دغه نه پریشر سی وایي نو دلته کې مختلف ګیسز دي زه به دا مختلف ګیسز ولیکم دا ډاټډ لاین څه مطلب دی دا ګیسز دي زه پکې نور ریډ مې هم وکړله بلیک مې هم وکړله مارکر نور زمانه اخوا دي ګرین هغه هم کولی شم خو اني هاو د دې ډاټډ مطلب دا دی چې دا ګیسز دي مختلف ګیسونه دي اکسیجن پکې موجود دی په موږ ته پته راغله په هوا کې تقریبا 21% دی نایټروجن چې دی 78% دی 78% دی دا شان زموږ سره کاربن ډای اکساید شته هایډروجن شته هیلیم دی نیان ارګان دا ټول ګیسونه دي زموږ سره د دې ګیسونو په دې مرکري په دغه باندې سره په دې ته باندې سره پریشر دی لکه مثال در باندې موږ د پاسه چې کله پرس کې بړستنې پرتی ټیک شو یا نور مثال در باندې موږ د چا د پاسه لاسونه کې خودي دي نو دلته تاسو ویل شي چې دا ګیسونه سره دا بیا په دې د پاسه مطلب دا په دوی د پاسه په دې باندې سره پریشر دی نو دا چې کم مرکري دا د دې پریشر د وجې نه د دې د زور د وجې چې دا مرکري واپس نه پریدي دلته کې ګریویټي او دا پریشر چې دی دا څه شو دا بالکل بیلنس شو او د دې پریشر د وجې چې دی بالکل د مرکري چې کم بهاو لاندې راتل هغه څه شو هغه سټاپ شو اوس پوه شئ سټوډنټس بیا چې دی کله دا دوی معلوم کړو که نه دا څیزې دا دوی بیا معلوم کړو دې ځای پورې د دې چې کوم هایټ دی دا هایټ زموږ سره څه برابر دی دا برابر و د 76 سنټي میټر او دا د څه شی و د مرکري و د څه شی و د مرکري نو ځکه ته وایي چې مطلب اټماسفیریک پریشر چې دی په سی لیول کې څه برابر دی 76 سنټي میټر آف ایچ جی مطلب دی 76 سنټي میټر آف مرکري یا مطلب ما تاسو ویلم دي که نه چې 76 لکه دلته ما وختي تاسو ویل هم دي چې 1 سنټي میټر برابر دی د 10 ملي میټر نو زه ویلی شم چې 76 سنټي میټر د څه برابر شو د
760 millimeter of mercury Hg. دا سټوډنټس ان شاء الله چې بده پوینټ پتا سو کلیر شوی چې د دې خبره مقصد دا دی چې دا مرکری د هارت چې دا بیسیکلی سو دا 76 یا 760 mm برقرار شوی دی بیکاز اف دیز پریشر اپ کیسز. ټیک ده سټوډنټس نو ستکه دغه ترازو کنه وخت چې تاسو ما خبره کړو چې یاره 1 اټماسفیر پریشر چې دی دا فورس ایگزرټډ بای 76 نو دا د سره وجنه دا چې کوم دغه شی مطلب 76 چې برقرار ساتول شوی دی چې دا لاندې نه راتلو دا د څه د وجې نه دا د ګیسز پریشر د وجې نه نو دا زموږ سره سره دا 76 ته خبره هم اصل کې دا ده. بل تاسو دم لیکلی شئ که نه چې پریشر مثال تر منځ بیا نور فردر کلکولیټ شوی څنګه دی د پریشر سره که فرض که تاسو یونټ ولیکئ که نه د پریشر ویلو تاسو ولیکئ موږ ته پته لګه نه سټوډنټس چې پریشر برابر دی د څه شي پی از ایکول ټو تاسو ولیکئ دا څه برابر دی HDG. H मतलब height of the mercury, D mean density of the mercury او G mean gravity. G mean gravity. نو height که پرس کوم وګورو کنه سټوډنټ ته پته چې height څومره دی تاسو 760 هم لیکلی شئ یا چې تاسو مرضی ده یا مطلب دا 1 میټر تړه نو 0.76 میټر شو دا height شو. density of mercury که تاسو وګورئ کنه سټوډنټ دا زموږ سره برابر ده 13.5 ګرام پر سنټیمیټر سکویر دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره د ډینسټي دغه شو قیمت شو او ګریویټي چې دی زموږ سره دا ګریویټي موږ ته پته چې 9.8 میټر پر 9.8 ګرام پر میټر سکویر ټیک شو نه ساري 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر دا زموږ سره د جی ویلو ده د څه ویلو ده دا جی لکه فرض که دا ټول دغه تاسو راواخلئ دا ویلو راواخلئ دا پوټ کړئ نو دا زموږ سره راځي تاسو به شارټکټ داسې یاد کړئ 10-13-25 مطلب 1,1325 نیوټن پر میټر سکویر ځکه چې وختي تاسو ته ما ویلو که نه چې پریشر د څه برابر دی پریشر از ایکول ټو مطلب پریشر از ایکول ټو فورس پر یونټ ایریا نو د فورس یونټ څه شی دی نیوټن دی او د ایریا یونټ څه شی دی میټر سکویر دا زموږ سره دا یاد ولرئ دا څه شی دی دا سیسټم انټرنیشنل کې زموږ سره دا یونټ دی په سیسټم انټرنیشنل کې زموږ سره دا مطلب د پریشر څه یونټ دی نیوټن پر میټر سکویر او دا یاد ولرئ چې دا بیا برابر دی د 10-13-25 پاسکل نو پاسکل او نیوټن پر میټر سکویر دا څه شی دا یو شی دی دا زموږ سره اس آی یونټ دی د څه شي د پریشر دا هم تاسو نوٹ کړئ. اوس یو کوېشن تاسو دا هم ویلی شئ سټوډنټس چې دا مرکري ولې استعمال کړې ده مرکري به دې بیرومیټر کې دا ولې استعمال کړې ده یو خو د مرکري ویټ سیوا دی ټیک شو د مرکري سره ویټ سیوا دی د ویټ د وجې نه بل دا وولټایل نه ده وولټایل مین میټالیک بانډ پکې موجود دی نو په اسانه باندې پاروزي نه دا خبره شوله بل په دې کې کوهیسیو فورس دی مطلب دا په خپله ترمنځ کې پکې فورس شته خو د بل سره انخلینه نو دا پکې زموږ سره د دې یو ریزن دا نوٹ کړئ صحیح ده خاص سټوډنټس اوس ضرورت ده کې فردر ټاپک لکشن نور دا کومه بیا بس کوم خیر دی تاسو ته کوم نه صحیح ده دلته زه لیکم سټوډنټس هیډینګ ورکومه چې ریلیشنشپ بټوین زه څه ورکوم سټوډنټس ریلیشنشپ بټوین آر یونټس اف پریشر ریلیشنشپ زه هیډینګ ورکوم څه شي ریلیشنشپ بټوین units of pressure زه د پریشر چې کوم ما وختي کوم یونټ وکړي دا غیر ریلیشن کوم نو دا د دې سره یاد ولرئ زه لیکلی شم چې 1 atm پریشر از ایکول دا یاد ولرئ دا برابر دی د څه شي سټوډنټ د 760 mm of Hg دا موږ معلوم کو او دا یاد ولرئ 760 مین دا موږ 760 ټار او ټار د څه د وجې نه راغلی دا دقه ټارسي دی چې کوم د پیریمیټر پریزنټډ کړی دی د هغه په نوم باندې دی ښه بس تاسو دا هم یاد ولرئ چې دا mm of Hg او ټار چې دی دا څه شی دی دا یو شی دی صحیح شو دا پکې ځان نوٹ کړئ که فرض که تاسو ته بیا هر سره دوست mm of Hg او ټار یو شی دی د یو شان قیمت برابر دی دا یو شی دی دلته لیکلی شي چې 1 mm of Hg is equal to 1 ټار صحیح دی سټوډنټس او دا بیا برابر دی د 76 سنټیمیټر آف Hg دا خو نور څه خبر نه ده خو سنټیمیټر غټ یونټ دی او ملیمیټر سره دا وړوکی یونټ دی نو دا مطلب د دې دومره سنټیمیټر برابر دی هغه مخکې مونږ ایکسپلین کو
خطا بیا برابر دی اخو چونکې زه نشته دی زه دې خو لیکم سیریس سټوډنټس دا بیا برابر دی زموږ سره د څه شي از ایکول ټو دا ټول برابر دي داسې یاد وساتئ 10 13 25 نیوټن پر میټر سکویر او دا بیا برابر دی د 10 13 25 پاسکل نو دلته دا ویلی شم چې نیوټن پر میټر سکویر او پاسکل دا سری دا دواړه بیا یو شانتي دي تاسو لیکلی شئ که نه چې یو نیوټن لکه څنګه چې مې دلته ولیکل تاسو داسې دا هم لیکلی شئ چې یو نیوټن پر میټر سکویر دا برابر دی د یو پاسکل او دا دواړه وختي تاسو ته ما ذکر وکړله چې پاسکل او نیوټن پر میټر سکویر دا چې دي سیسټم انټرنیشنل والا یونټ دي اس آی یونټ دي صحیح ده سټوډنټس دا ځان سره نوٹ کړئ ټیک شو دا دواړه څه دي دا دواړه اس آی یونټ دي دا دواړه څه دي اس آی یونټ دي او فردر تاسو کو نور ایکسپلین کول غواړئ دا برابر دی د 14.5 پی اس آی پی اس آی مین پاؤنड پر स्क्वायर इंच पाउंड पर कपरस कमूंगा फोर्स यूनिट से को पाउंड को नो पाउंड लका प्रेशर मुंगा वेलेगा ना प्रेशर मीन फोर्स पर यूनिट एरिया नो बिया बसे की पाउंड पर स्क्वायर इंच कपरस का फोर्स मिल पर पाउंड को नो बिया बा कम एरिया च दा बसे के दम दा पा इंच के दम बसे की पे इंच की 10 स्टूडेंट जम सरसरी مختلف زموږ سره چې دي د ریلیشن د څه شي د پریشر او د زموږ سره چې کوم یونټ وي د هغې مطابق نو سټوډنټس دا ځان سره نوٹ کړئ انشاءالله امید دی تاسو په دې څیزونو باندې پوه شوي چې یاره دا 760 اف ایچ جي اصل کې پکې خبره هم دا وه یا مطلب دا دی 76 سنټي میټر اف ایچ جي د دې څه مطلب دی نو دا د بیرومیټر دغه ټولې مطلب د ایکسپلینیشن و څه پکې بیا هم یې څه کې کنفیوژن یې بالکل تاسو برادرلی ویلی شئ انشاءالله نیکسټ لیکچر به د خیره سره بیا کنټینیو وي د هغې دپاره موږ ته راکړئ اجازت خوشحاله اوسئ کامیاب اوسئ د الله په امان